بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه روختیا په هیله مو په راغلیو بیا هم هماغه موږ خورکۍ چې ده چې دیارلس کاله عمر درلود اوس په څوارلس کلنه پنځلس دغه سې وي هغې خپله کوټه ده خو هغې کوټې فکر کوم لرګی مات شوی دلته ناست یې خبرې به ورسره وکړو د خورکۍ اتام مخصول سته یا مخ پټ کړه یا دننه کوټې ته لاړه شه او اتام تم لاړه شه خورکۍ بسم الله الرحمن الرحیم همغه دغه خورکی د عمر کم دی پلار نشته مور نشته وړو وړو ماشومان کان چې دغلته پخې معلومیږي د دې تور تر غاړې دی منګ دوامدار شکل باندې دلته راتلو خو په دې ورسو کې یو سنداز ناروغي وی هغه مشکلات خو هم نشو کولای چې تقریبا دو میاشتې دغسې شاوخوا ری شو نن هم تشویش شو چې د خورکۍ وضعیت به څنګه وي دغه ماشومکان به څنګه وي مې لیدو ته راغلو هم تر څنګه یو څه اندازه مرسته وه هغه به ورته وکړو خورې کوټې باندې څه شوې نو لرګی په څه شي مات شو خورې دا خدای دی نه کې دا خو اوس ژمی را روان دی بارانونه دي دا به څنګه شي دا چې موږ تا سره کومک کوو لږې پیسې دې د دې نه ټولې کړې دي که نه دې ټولې کړې اختر ته هم کالي کړي وو ښځه شکر چې اختر ته هم کالي کړي وو نو دې به ټول چت راسپړل غواړي رضوان همداسې دی که نه نو دا به تا ته خورکۍ څوک وکړي څوک نشته ښه زه د دې یو څه بندوبست به موږ وکړو زه خورکۍ څوک هلته نشته چې زه یې وګورم ښه نظر دوله ته یې وکړو ښه د دې خورکۍ نه مور شته نه یې پلار شته دغه یو کوټۍ وه د دې په چاردیوالۍ کې ورسره نور خپلوان هم پراته دي ښه دغه حالت دی د کوټې که د خدای راوغورځېږي نو بیا دغه څه چې لري ونه لري دا هم ځان سره خرابوي هغلته یې جاروګانې هم ټولې کړې د ګرمۍ کولر یې د خورکۍ دی که خو ستاسې سامانونه کالي او دا شین هم شته دا که کوټه خدای مه که راولویږي دا خو ټول ځان سره خرابوي که نه ښځه پر سو درې دوه پیسې ته ماته راکړه دغه هم درته تا یو مور فکر کوي خور فکر کوي هغې درته رالیږلي ته یو کار بل وکړه خورې ښه دا چې د ماته کړې په دې به ته والې یو ترپال ترپال چې ده واغستې دا سامانونه به یې ټول وباسې د دې کوټې نه او چې باران یې ونه وهي لږ د ځمکې نه یې په جیګه ساحه کې که نه چې لاندې نه اوبه ور نه شي دا سامانونه ټول را وباسه او هغه وکړه ترپال پهیې واچوه چې باران خراب نه کړي ځکه که مخکې د جوړولو نه دا خدای مه که د کوټه رالویږي نو ستاسو هر څه چې دی کټونه دي کرسې دي ماتی صحیح دی هغه سامان هغه که زه به وګورم که امکانات هم درلودل که وم شو کولی چې دا چت تاسې ته جوړ کړو او دا چت چې دي هغې ته دعا کوئ په دې ورورک باندې او خویندو باید پام کوه جاکټونه او دا شینه ورته والی چې هوا یخیږي ګوره د دې تاسو یا خو چپلقې نه لري یا خپله نه دی اغوستې دی هم دغسې چپلقې اغوندئ دغه پیسې خوراکن د دې دپاره دي چې په دې ماشومانو باندې ولګېږي صحیح ده خدای مل شه خدای پامان